خصاله نړۍ دی ونیزه ګڼه کې د سیمې او نړۍ په اړه بیلابیل ریپورټونه درته لرو. رځی پیل کې هم د افغانستان کرنې ته ورشو. د افغانستان شمال ختیځ تخار ولایت په وچو او خاورین غونډیو کې د انجه کرکیله او سوداګري په غوړېدو ده. انجه داسې بوټی دی چې د طبي موخو لپاره کارول کېږي او په طبي ډول د تخار په غرونو کې شنه کېده، یعنی طبیعي ډول البته، خو دوه لسیزې وړاندې په نامسلکي ډول د راټولولو له امله په ورکېدو شو. د افغانستان د کرنې وزارت دولس کاله مخکې د دغه بوټي په هر ډول کارولو بندیز ولګوه. اوس بیا خلکو په خپله د انجې تخم له تاجکستان وروړی، للمي او وچې مځکې پرې خیرازه کړي دي. زموږ همکار زلمی اشنا د تخار رستاق ولسوالۍ ته ورغلی چې په زرګونو جریبه مځکه پکې د انجې په کرکیله سمسوره شوې ده. د هنج دا بوټی پرون پرې شوی و، نن یې ټپونه تازه شیره کړې. هر ځل پرې کولو سره د بوټې زخم پراخ او شیره یې ډیریږي. بزګر کله په ټیټملا او کله په خاپوړو پر هر بوټی ګرځي، خاورې ترې لرې او هنج ترې راټولوي. دای بوټی دی، پرې کوو یې او پر ریښې یې بیرته پاڼې ږدو. پنځله شل ورځې وروسته یې راباسو، ریښه یې لمده وي، پرې کوو یې. یو ورځ وروسته پسې راځو او شیره ترې راټولوو. هنج طبي بوټی دی چې د خپلې لوړې بیې له کبله یې بزګران په خاورو کې پټه شوې خزانه بولي. خدا خزانه څه موده مخکې ورکه شوې وه. تعلقانو ته نږدې په دې غرونو کې دوه لسیزه پخوا د هنجو پریمانه بوټي وو، خو د نامسلکي ګټه اخیستلو او راټولولو له امله یې نسل له منځه ولاړ. اوس مهال د دغه ولایت کروندګر هنجه په خپلو للمي ځمکو کې کري، غواړي له لاسه تللې طبي سرمایه بیرته ورغوي. اوس مهال د افغانستان په بیلابیلو ولایتونو کې کروندګرو د هنجې کرلو ته مخه کړې چې تخمونه یې له تاجکستان راوړي. دوی وایي د کوکنارو پر تله یې ګټه دوه برابره ده، خواري او لګښت یې هم کم دی. تخم یې خلکو له تاجکستان راوړ، وی لیدل چې ښه حاصل ورکوي. پنځه شپږ کاله کېږي چې کرلې دود شوي. څه کال لږه وچکالي هم وه، خو زما 200 کیلو هنجه شوي. کیلو یې 50,000 افغانۍ دی. د هنجو تخم په ژمي کې په للمي او وچو ځمکو کې کرل کیږي. څلور کاله وخت نیسي چې حاصل ورکړي. اوس مهال د افغانستان هنجه د هوایی دالیز له لارې هند ته صادریږي. د کرنې وزارت وایي تیر کال افغانستان کې نږدې 3.5 لک کیلوګرامه هنجه تولید شوې چې ارزښت یې څه باندې 1.5 میلیونه امریکایي ډالرو ته رسیږي. تخار ولایت کې دا ډېر ښه حاصل ورکوي او سوداګري پیل سوې. له 15,000 څخه تر 20,000 جروبو ځمکې باندې په تجارتي ډول هنج کرل سوې او هر کال په لا ډېر ځمکې باندې هنج کرل کیږي. د تخار د کرنې ریاست ارزونې ښیي د دغه ولایت د جګو، للمي او سړو سیمو نسبتا ټولې ځمکې د هنجو کرلو ته برابرې دي چې ښه حاصل هم ورکوي. او رستاق ولسوالۍ بیا په دې کې تر ټولو مخکې ده. زلمی اشنا، بی بی سی، تخار. د تخار ولایت کې د انجې د کرکیلې او کاروبار کیسه وه. په هرات کې بیا یو خصوصي شرکت د زعفرانو د پروسس تر ټولو ستر مرکز جوړ کړی دی. په دې مرکز کې 400 مېرمنې په کارونو بوختې دي. اوس د زعفرانو د ټولولو وخت دی او له کښت پرته د دې ګران بیه بوټي ټولول ها او پروسس یوازې په لاسونو کې. تیر کال په افغانستان کې د زعفرانو تولید نږدې 10 ټنه و، خو چارواکي تمه لري سږ کال دا کچه 12 ټنو ته لوړه کړي. په هرات کې د زعفرانو د پروسس د نوي مرکز مشر غفار حمیدزی وایي یو هدف یې مېرمنو ته د کاري فرصتونو برابرول دي. ډیری دا مېرمنې بېوزله دي، نو د پروسس دا ځای به یې له ګټې وټې سره ډېره مرسته وکړي. درنګ به په هیواد کې هم د دندو په ډیریدو کې ګټه ولري. له نیکه مرغه زموږ د شرکت یو هدف هم همدا ده چې د مېرمنو د ګټې وټې کچه لوړه کړو. موږ په منځني ډول د دې مېرمنو په مرسته د ورځې 50 کیلوګرامه زعفران پروسس کولی شو. په دې معنی چې دلته بستهبندي، لابراتواري ازموینې او وچېدلې هم کیږي.
د ایران ولسمشر حسن روحانی بیا وایي د ګاونډي عراق او ایران ترمنځ سوداګرۍ د ډېر دو او پراخېدو شونتیا شته. ایران ته د عراقي ولسمشر بهرام صالح د سفر پر مهال ښاغلي روحانی ویل د دواړو هیوادونو ترمنځ سوداګریزه راکړه ورکړه چې کال کې اوس $12 میلیارد ارزول شوي تر $60 میلیارد لیدای شي. د ایران اقتصاد د امریکا له نویو بندیزونو وروسته اوس تر سخت فشار لاندې دی. د آرام سمندر سیمې هیوادونو مشران په لومړي ځل د یوې رسمي لیکلې اعلامیې په خپرولو کې پاتې راغلي دي. د اپیک پر سرمشیزه د دوو هیوادونو امریکا او چین مخالفو نظرونو سیوری غوړولی و. د استرالیا لومړي وزیر جاستن ترودو بلکې د کاناډا لومړي وزیر جاستن ترودو ویل همدې مخالفو نظرونو غونډه پرېنښوده چې سره یې وخوله شي. د بریتانیا لومړی وزیر ټریزا می د خپل ګوند هغو ملګرو ته چې د دې له بریگزټ تړون سره مخالف یا مخالفت لري خبرداری ورکړ چې د مشرانو بدلون به خبرې د ځان له خطر سره مخامخ کړي. وړاندې شوی تړون به پر دې معنا وي چې بریتانیا به له اروپایي ټولنې سره لږ تر لږه تر 2000 کال پورې د تیر په څیر سوداګریز اړیکې لري، داسې حال کې چې پر لا ډیرو دایمي چارو به خبرې کوي. د کاروبارونو څښتنانو د تړون مسودې په اړه بیلابیل نظرونه څرګند کړي دي. اروپای ټولنې نه لوتلو وروسته حالت ته د ځانونو تیارول. د بریتانیا حکومت له دوو کلونو اوږدو او سختو خبرو وروسته خپله لاسته راوړنه له ټولو کاروباریانو سره شریکه کړي. روزا اشپی د خپل دوکان لپاره ټول تازه ګلان له هالنډ راوړي. دا ډېر ژر خرابېږي نو زه یې ذخیره کولی نشم، په یخچال کې هم نشم ایښودلی. همدا مې د عاید یوازینۍ لاره ده. راتلونکي اپریل نه باید د ودونو لپاره د ګلانو فرمایشونه پوره کړم. نه پوهېږم څه به کېږي، هېواد به مو څه ډول وي. نه پوهېږم چې زموږ پر محصولاتو به مالیه لګوي که نه. نو زه فکر کوم چې په دې اړه باید بیا له خلکو پوښتنه وشي، ځکه اوس خلک په دې پوهېږي چې څه به پېښېږي. بل لور ته بیا د برتانیا د مالی او سوداګرۍ وزیرانو د ټویټا په شان له ځینو سترو کاروباریانو مننه وکړه چې پرته له کوم تړونه له اروپایي ټولنې د وتلو زیانونه یې څرګند کړي. دغې کمپنۍ له ډېر احتیاط سره تړون کې د شوې انتقالي دورې هرکلی کړی. موږ له همدغو اوسنیو ترتیباتو سره د پلي کولو او تطبیقولو یوې دورې ته اړتیا لرو، بیا نو اوږدمهالو او له ستونزو پرته سوداګرۍ او عامو تخنیکي معیارونو ته اړ یو. نو که هر څه همداسې وي بیا به دا ټول بهیر ډېر خطر سره شي. د بیستو او امبروزیا کاسترد جوړونکي د خوړو کمپنۍ بی بی سی ته ویلي دوی خپل هغه پلان نه بدلوي چې له مخې به یې $14 میلیونه د خامو توکو پر ذخیره کولو لګوي. له هالنډه د وارداتو یو بله لاری دا داسې یو خبرداری دی چې د اروپایي ټولنې کاروباریان د راتلونکو ورځو او اونیو لپاره اوس هم د ځوابونو په لټه کې دي. زه غواړم هر څه همداسې پاتې شي. باید انتظار وکړو چې په راتلونکو اونیو کې به څه پېښېږي. ښایي ډېر کاغذي کارونه به را په غاړه شي، ښایي په ګمرکونو کې د تګ راتګ پر مهال له ځنډ سره مخامخ شو، هیڅ نه پوهیږو. هالنډ ته پر لار د اروپایي هیوادونو ټولو کاروباریانو او همدارنګه د برتانیا حکومت لپاره اروپایي ټولنې نه د وتلو د دغه ستومانوونکي مزل پایله لا تر اوسه ناڅرګنده ده. او خبرونه مونږ نن همدومره تر بلې مو علامه.